اول ډیر مننه کوم له تاسو درنو با عزته قومي مشرانو او ځوانانو څخه چې د یو ملي احساس او د یو ملي فکر له مخې دالته راټول سوي یاستئ د حق ناره پورته کوي او د باطل مقابله کوي. لغمان کې لغمانۍ یو ده، لغمان کې موږ لغمانیان نه ګورو، لغمان یو موټی ده، هغه پښتون ده که تاجک ده که پشهی ده او که ازاره ده. موږ سره ورونه یو، موږ څوک په دغه نوم باندې نشي سره بېلولی. زموږ او ستاسو د نننۍ غونډې موخه او هدف د خپلو امنیتي او ملي ځواکونو څخه دفاع او حمایت او بالخصوص د ډګروال الادات فدایي څخه حمایت، چې هغه د میدان وردګو ولایت یو برحال د امنی قمندان او د هاغه ظلم غندل دي چې له دغه قمندان سره د مرکزی حکومت لخوا نه سوی ده. ډګروال الادات فدایي چې د هیواد یو زړور او اصیل بچی د سربازۍ نه واخله تر ډګروالۍ پورې بغیر له پیسې او بغیر له واسطې د قدم په قدم مخکې تلی. سمو د مخکې د بهسودو ولسوالۍ ته د افغانستان د مرکزی حکومت د امنیت د شورا په خاص هدایت باندې ځي. هلته د هیواد یو مشهور مجرم، یو متکرر مجرم، علیپور قمندان علیپور چې عبدالغنی نوم ده او علیپور باندې مشهور ده، د هغه د غیر مسؤول وسلوالو د غبرګون سره مخ کیږي. هغوی یرغل راوړي په ولسوالۍ باندې، په قمندانۍ باندې قمندانۍ یرغمل کوي، د قمندانۍ ودانۍ او د ولسوالۍ ودانۍ یرغل کوي. بالاخره د پولیسو سره دوی مسلحانه مخامخ کیږي چې په نتیجه کې مرګ ژوبله رامنځته کیږي. مرکزی حکومت د امنیت شورا د پیښې د څېړلو دپاره یو هیئت لیږي. اول د دې هیئت ترکیب دا هم یو غیر متوازن او یو غیر عادلانه ترکیب و، چې په راس د دې ترکیب کې او په اکثریت د دې هیئت هغه د علیپور خواخوږي او د علیپور حمایتګر خلک و. هغوی لاړل د دغې پیښې ټول مسؤلیت زمن د هیواد پاسیل بچی او د میدان وردګو د ولایت د امنی په قمندان په غاړه ورواچو. علیپور چې یو وحشي انسان، علیپور چې یو مشهود الجرم انسان، علیپور چې یو متکرر الجرم، یو متکرر مجرم، د هغه ټولې خلاوې نواقصات د هغه وحشتونه چې په هغه سیمه کې د خلکو سره کوي، بالخصوص له پښتنو سره کوي، هغې باندې خاورې راواړولې، هغې بې ګناه ثابت کړ، د قمندان الاداد وظیفه یې وځنډوله او د سارنوالۍ ته معرفي کړ. نه یوازې د لغمان خلک بلکې د افغانستان ټول خلک چې د دغه هیئت د دغه سلیقوي او قدوي او د تعصب نه ډک تصمیم په مقابل کې غبرګونونه ښودل شوي. له دې نه مخکې په سروبي ولسوالۍ کې، له هغې نه مخکې په میدان وردګو ولایت کې د دې هیئت دغه قضاوت غندلی، د قمندان الاداد فدایي څخه حمایت اعلان کړی او د علیپور وحشتونه پکې غندل شوي. نن د لغمان خلکو هم هغه د ملي او اسلامي او افغاني وجیبې له مخې د لغمان په ولایتي شورا کې سره راټول شوي، د خپل زړور قمندان الاداد فدایي څخه حمایت اعلانوي او د علیپور او د هغه د وحشي او غیر مسؤوله ګروپونو او ډلو د هغې غندنه کوي، د هغه د اعمالو غندنه کوي او حکومت نه غواړي د لغمان ولسونه چې د دې هیئت دغه تصمیم دا په قضاوت ولاړ نه ده، دا عادلانه نه ده، دا غیر جانبدارانه ده، دا بې پرې نه ده، دا د تعصب نه غټ تصمیم ده. د لغمان ولسونه دغه په خپل نوبت سره دغه تصمیم غندي او د الاداد فدایي څخه ملاتړ کوي. د علیپور او د هغه د غیر مسؤوله وسلوالو غندنه کوي، د هغوی د اعمالو غندنه کوي. زموږ دغه غونډه لغمان شمول ده او د لغمان خلک په دغه د حکومت په دې کار باندې ډېر خفه دي.
نو دوی خو مظاهرو ته وته په آخر کې به کوم قطعنامه دوی لري یا قطعنامه به لولي نو د لغمان سره د نورو مهرې چلند شوی خو دغه دوم دوره د حکومت د اشرف غني ده دلته د موږ هغه تکړه جنرالان چې په نظام کې وو او لغمانیو ته په درد خوړه دا ولس په هغوی په برحال وظیفه باندې خوشحال وو هغوی ورځ تر بلې د نظام نه لرې کېږي چې موږ ډېر مثالونه لرو پرون دا قومي مشران ټول په دې مجلس کې دا خبره یاد کړه لکه جنرال صاحب ماموزی محمد زمان ماموزی چې دی ډېر یو تکړه پوه او باتجربه قدر و نو دی دې نظام نه یې تقاوت په نوم لري حسین خیل صاحب چې دی ډېر وخت په دې سرحداتو کې قرباني ورکړه او د ده په وخت کې هغه ځایو کې که امنیت هم و هر څه دغه د قرباني و د هر څه ټول خلک شهیدان دي دی دې نظام نه لري قلادر فدایي چې په مختلفو ولایاتو کې وظیفه اجرا کړی اول ته ولسونه او خلک ټول ترې خوشحال دي او راضي دي ده ته اوس داسې دسیسه جوړ ده چې د حکومت په قمانده باندې دی هغه یاغي او باغي علیپور او د هغه ملیشو په مقابل کې دی د خپل مردانګي او شجاعت وښوده ولسوالۍ یې پرېنښوده چې چور شي که نه هغوی خو چې څومره موږ معلومات لرو دا ولسوالۍ هر څه چوروو اوس دا فدایي ته داسې دسیسه جوړه نو دغه د لغمانیو غږ ده عزیزانو نن چې موږ او تاسې راټول شوي یو دلته راغلي یو موږ په اصل کې د خپل نظام نه دفاع کوو او د خپل ملي ځواکونو نه دفاع کوو او د افغانستان هغه ټولو بچیانو موږ دفاع کوو چې هغوی وسلوال پوځ کې مسله دي دا نښه ده الاداد فدایي یو قهرمان ده د افغانستان یو اصیل بچه ده او د دې ملک او د دې وطن نه دفاع کوي هغه په غزي په میدان شال کې قومنداني کړې هغه په نیمروز کې قومنداني کړې نو د دې په خاطر قومنداني کړې چې د دې وطن نه دفاع کوي د دې خاورې نه دفاع کوي د دې ملت نه دفاع کوي د دې د تما اراضي نه دفاع کوي او د یو غیر مسلمان یو غیر مسلم یو فاسد یو فاجر چې هغه زمونږ عسکر شهیده یي هغه زمونږ ورونه شهیده یانه یي هغه زمونږ خورګان شهیدانه یي هغه شپه ورځ غلا کوي او په غرو کې پروت ده او د دې حکومت مخالف ده او بیا وزیر صاحب داخله ورته امر کوي چې ته لاړ شه پلانکه یا ونیسه او یا یې راوله او یا د هغه ساحې نه دفاع وکړو او دی راځي په ولسوالۍ یرغل راولي او ولسوالۍ سوځوي او پیدایي ته نه دفاع کوي زما ما پرون دې په پیدایي رئیس صاحب دولت باید ده ته مدال ورکړي رئیس صاحب دولت باید ده جنرال کړي دا یوه ښه بېلګه ده چې تر څو په ټول افغانستان کې هغه نظامیان زمونږ چې په خطونو کې جنګېږي او د دې ملک نه دفاع کوي د دې وطن نه دفاع کوي او د دې اراضي نه دفاع کوي چې هغوی هم پوه شي چې رئیس صاحب دولت ورا زمونږ نه دفاع کوي که رئیس صاحب دولت زمونږ نظامیان څارنوالۍ ته معرفي کوي او د وظیفې نه ایسته کوي اول د لغمان قومندان رئیس د امنیت دا د اردو قومندان دوی هم دا جرأت نه کوي هغه نظام چې موږ کلونه ورته قرباني ورکړې ده سر افسوس په داسې حال یې د دې په ځای چې هغه سربازان چې د نظام د حفاظت په خاطر خپلې وینې تویي د هغوی تقدیر وشي برعکس هغوی مجازات کیږي نظام صرف څو تامیانو رانیولی د نظام تعریف ډیر بد شوی دی نن سبا په افغانستان کې د رئیس جمهور شاوخوا صرف څو تامیان دي چې هغوی نظام ټول په خپله قبضه کې نیولی نه ورته عالم ارزښت لري نه ورته د افغانستان قومي مشران ارزښت لري نه ورته ځوانان ارزښت لري نه ورته امنیتي سرتیري ارزښت لري یو خواته د نظام د پالیسۍ د تطبیق په خاطر قومندان لیږي یو خواته ورته وایي چې هغه څوک چې ملي حاکمیت
غندی د ملي ګټو په وړاندې درېږي د هغوی په وړاندې باندې ودرېږه او بل خواته د خپلې خبرې څخه اوړې او هغه یوازې پرېږدې ته نه پښتون یې ته نه افغان یې ته نه غیرت لرې ته نه شهامت لرې نه ته عزت لرې ځکه نه دا خبره نه په پښتو کې ده نه په افغانیت کې ده چې خلک په جنګ واچوه خلکو ته اطمینان د ملاتړ ورکړه او بیا وروسته ترېنه ووځه هر هغه څوک چې یو طرفه قضاوت یې کړی او د حیات په توګه یې د بېسودو په پېښه کې لېږلې وو د هغوی موږ دغه کړنه غندو له غندوی که نه لغمانیانو هغوی یو طرفه قضاوت کړی بل په خپلو وکیلانو د مشرقي په کچه د مشرقي په وکیلانو باندې غږ کوم افسوس دی تاسې زموږ په هغه رایی چې موږ تاسې ته درکړې او د مشرقي په نمایندګۍ تاسې په هغه ځای کې ناست او میلې چرچې کوي یو مونږی وکیل جګېږي یو مونږی یو ظالم و جابر غواړي چې داسې یو مصیبت ته لاس ووهي چې خبره مې پښتنو او د هزاره ورونو تر مابینه پیدا کړي هغه توپک په غاړه اچوي او دې سنګر ته خپل هغه ظالمان او جابران او کوته طریقه او تنګ نظري غلا او رازن او زناکاران تشویق کوي تاسې دا خپل علم پروره بعزته قوم نسی تشویق کولی افسوس دی په دې حالی په راتلونکي کې به بیا هم دې قوم ته تمه ولرئ لغمان په د نورو ولسوالیو ولایتونو په پرتله باندې چې زیاته قرباني ورکړې هغه به لغمان وي تاسو په هره برخه کې وګورئ په هره برخه کې چې په شهادت رسېږي چې قرباني ورکوي هغه لغمانی ده نن چې علاده ابتدایي د زورواکو مقابل ته راجګېږي د هغه چا مقابل ته راجګېږي چې هغه بېرته نظام ننګه کوي دا ننګۍ او نظام له منځه وړي چې علاده ابتدایي مقابل ته راجګېږي بېرته همدغه د نظام او د دغه چارواکي ولسمشر او د معاونین د پخې وهي او دا په ځای چې دا مغب دا دته ترفیع ورکړي دا نور هم لوړ کړي دا بل څارول ته معرفي کېږي او دنده خوګوفه کېږي دا یو ښکاره ظلم د لغمانیو سره دا هیڅ لغمانی ته او هیڅ افغان ته د منلو وړ نه ده لکه څنګه چې نن د لغمان مشران ځوانان او د ولایتي شورا په استازي راټول شوي دي که چېرته مرکزي حکومت د موږ غږ ته لبیک ونه وایي بیرته علادات په دایي خپلې وظیفې ته معرفي او د سره هغه حمایت لاندې کړي نو دا دې لرې به نه وي چې د لغمانی ولسونه به سرخاکانو ته ځي سرخاکان به بندېږي چې کله سرخاکان بندېږي دا ټول د مشرقي به راجګېږي او د ولسمشر مقابل ته به درېږو چې موږ خپل لغمانی خپل قومندان بېرته په خپل موقف باندې غواړو علادات په دایي اوسه پورې ما لیدلې نه ده زما خپل نه ده زه ورسره کوم قومي رابطه نه لرم هغه په شهید ازن اثرم خو د یو لغمانی په صفت باندې د یو افغان په صفت باندې دا ما دنده ده دا ما مسؤلیت ده چې حق سره دفاع وکړم موږ ټول په حمایت د علادات فدایي راغلي یو او د ملاتړ او تایید خو ټول کوو کړی م ده خو زه یو خبره کوم مرکزي حکومت ته چې تا دغه حیات لېږه هغې ساحې ته تا هلته دا معلومات چې هغه نه راخیسته او پوښتنه دې کوله چې علادات فدایي دلته مجرم ده باید تا دغه حیات لېږلی وی وزارت دفاع ته چې ته ورشه چې هلته د لغمانیانو تشکیل په اردوی ملي کې څونه ده په یو لک کې د څلوېښت زره پنځوس زره یوازې لغمانیانو مشرقي وال دي په اردو کې تا به هغه تشکیل ته دا حیات لېږلی وه حیات نه به دې پوښتنه کړې وه ډاکټر صاحب عبدالله لغمانی چې ژوندی وو په ټول افغانستان کې په ولایتو په ولسوالیو کې درې اتیا رئیسان او مدیران د امنیتي ملي وو په ټولو ولسوالیو کې په ټولو ولسوالیو کې امنیت وو چې هلته لغمانی زوی یا مدیر وو او یا رئیس د ولسوالۍ وو چې هغه شهید شو هغه مدیران او رئیسان خو د ټول لرې کړه اوس دا یو نیم په ولایتو کې قومندانان پاتې دي اوس د دې پسې راخیستې ده نه مرکزي حکومت ته موږ دا وایو چې باید جدي توجه وکړئ بېرته علادات پدایي مقرر کړي پرون هم دا غږ کړی نن هم کوو موږ چې د نظام نه دفاع کوو موږ چې د نظام په غاړو کې ګلان اچوو نو مرکزي حکومت ته بیا داسې مه کوه چې ته د ګلانو په مقابل کې زموږ په غاړو کې ازغي واچوې بسم الله الرحمن الرحیم د لغمان ولایت د قومونو او ولسونو پریکړه لیک نیټه دیارلس سوه نهه نویم کال د دولسمې میاشتې دوم تاریخ زه د لغمان ولایتي شورا
د لغمان ولایت چې د هواد څلور درسو ولایتو څخه یو ولایت ده. خلکو د تاریخ په اوږدو کې لکه د نورو هیوادوالو په څیر د ملي منافعو او ملي نوامیسو څخه په کلکه دفاع کړې او ټولنې د خدمت دپاره یې وخت په وخت قدرونه وړاندې کړي، د نظام مټې ور مضبوطې کړي او ملاتړ یې کړی. یو له دغو قدرونو څخه هم ډګروال الاداد فدایي ده چې په مختلفو ولایاتو کې د امنی قمندان په صفت دندې اجرا کړي، د خلکو د مال عزت او نوامي تسو څخه یې په کلکه دفاع کړې او په پوره ایمانداري سره یې ورسپارل شوی مسؤلیت په ښه مېړانه سرته رسولی او افتخارات یې لغمان ته راوړي. څه موده مخکې ډګروال الاداد فدایي د میدان خار ولایت امنی قمندان د همدغه ولایت د بهسودو ولسوالۍ ته په یو ماموریت تللی و چې هلته د هېواد په کچه مشهور مجرم عبدالغنی علیپور او د هغه د غیر مسؤوله وسلوالو له مسلحانه غبرګون سره مخ کیږي، چې په نتیجه کې د همدغه وسلوالو لخوا د بهسودو ولسوالۍ او د همدغې ولسوالۍ د امنی قمندانۍ او نور دولتي تاسیسات یرغمل نیول کیږي او ور ورته اچول کیږي، چې بالاخره د پیښې د څېړلو لپاره د مرکز څخه سیمې ته هیئت لیږل کیږي چې د هیئت په راس او ترکیب کې د قمندان علیپور هم فکره او خواخوږي ملګري و، چې په نتیجه کې د هیئت لخوا غیر عادلانه عقدوي او له تعصبه ډک تصمیم نیول کیږي چې د هیواد د اصل بچی زړور او بهادر سرباز ښاغلی ډګروال الاداد فدایي دنده ځنډول کیږي او هغه څارنوالۍ ته معرفي کوي. د لغمان قومونه او ولسونه د مرکز څخه لیږل شوی د لیږل شوي هیئت دغه عقدوي تعصبي تصمیم غندي او په اړه یې په اوو مادو کې لاندې پرېکړه لیک صادروي. اول، د لغمان قومونه او ولسونه د خپلو امنیتي دفاعي ځواکونو څخه ملاتړ کوي او د هغوی پر وړاندې د هر مخالف او زورواکي په مقابل کې ودرېږي او مخه یې نیسي. د رئیس جمهور په دوهم مرستیال ښاغلي سروش دانش باندې غږ کوو چې د خلص هم دانش ده او په درې کې ورته وایو چې خود را دانش و پوهان خطاب میکنی. افغانستان کې افغانان ملټوه، یو ملي دریز غوره کړه، تفرقاندازي ماچوه، د خلکو د غلو غاصبینو چپولګرو ملا متړه، هزاره قوم زمونږونه دي، مونږ یې په ورورولۍ افتخار کوو او ستا عبدالغنی علیپور چې یو غیر مسؤول وسلوال شخص ده، متکرر مجرم ده، همیشه د امنیتي او دفاعي ځواکونو په وړاندې ودرېدلی او لاسونه یې زمونږ د بېګناه هېوادوالو په وینو سره او مشهود الجرم قاتل ده. نوموړی باید ونیول شي، عدلي او قضایي تعقیب په موخه د قانون منګولو ته وسپارل شي تر څو د خپلو بدو اعمالو سزا وویني. نعره تکبیر، مرګ په علیپور. دریم، د میدان وردګو ولایت د بهسودو ولسوالۍ د پیښې د څېړلو په موخه د لیږل شوي هیئت تصمیم او قضاوت عقدوي نیمګړی او له تعصبه ډک تصمیم ده، د لغمان خلک یې غندي. غندي او که نه؟ غندي. څلورم، ډګروال الاداد فدایي د هېواد اصیل بچی، یو زړور او وفادار افسر ده، د لغمان خلک تر شا ولاړ دي او د دولت څخه غواړي چې نوموړي ته د جنرالۍ رتبې تر څنګ هغه د هېواد په درجه اول کوم ولایت کې د امنی قمندان په حیث مقرر کړي. غواړي او که نه؟ غواړي. پنځم، د لغمان خلک د ملي او دفاعي ځواکونو په لیکو کې ډېر زړول او بهادر قدرونه لري چې د هېواد څخه په دفاع او په دغه لار کې ډېرې قربانۍ ورکړي او له ځان څخه یې وړتیاوې ښودلي، لکه ښاغلی جنرال محمد زمان مموزی، جنرال محمد ایوب حسین خیل، جنرال اختر محمد ابراهیمی، ډګروال رحم خدا مخلص، ډګروال ایمن نیازی او داسې نور زړور او باتور جنرالان چې اوس په کورونو ناست او بې سرنوشته دي. دولت باید زمونږ د ولایت دغه قدرونه په لوړو او مهمو بستونو کې وګماري تر څو د ملي او دفاعي ځواکونو لیکې پرې قوي سي، هېواد او هېوادوالو ته یې ګټه ورسېږي او د لغمان خلک پرې خوشحاله سي.
شپغم دولت به د زورواکو او قانون ماتونکو پر وړاندې پس او کمزور دریز غوره نه کړي، د خپلو امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانیو قدردانۍ دي وکړي، د یو سو او باشانو او لنډغرو د خوشحالولو دپاره باید د خپلو دفاعي او امنیتي ځواکونو حیثیت تر پښو لاندې نه کړي. موافق استئ؟ اووم، مرکزي دولت څخه غواړو چې زمونږ شرافت، زمونږ د لغمانیانو شرافت او چوپتیا زمونږ په زوب باندې تعبیر نه کړي. د لغمان د قومونو او ولسونو غوښتنو ته دې عاجل او مثبت جواب وایي. که چېرته د لغمان د خلکو غوښتنې وانه اورېدل شي، د لغمان خلک به د خپلو حقه حقوقو د ترلاسه کولو لپاره له نورو ممکنه او قانوني لارو څخه کار واخلي، په سوله ییزه مسلسلو لاریونونو به لاس پورې کړي. د کابل جلال آباد لاره به په سرخکانو کې د ترافیکو په مخ وتړي، چې د بدو عواقبو مسؤلیت به بیا د لغمان د خلکو په غاړه نه وي. نعره تکبیر! نعره تکبیر! علادت فدایی! مرګ پر علی پور! مننه، ژوندي اوسېږي. کور مو ودان. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د لغمان ولسونو یو لوی ستره غونډه او لاریون په دې نیت کړی دی چې د علي پور چې یو خاین ملي دی، چې د افغانستان ملي ګټې ګواښي، د افغانستان نظام ګواښي، چې هغه د هغه په ننګه باندې زموږ د دولت د ځینو ادرسونو نه خبره شوې ده. نن موږ په کلکه سره د هغې پر وړاندې باندې خپل غږ پورته کړی، او د علادات فدایي چې د ملي حاکمیت د ساتلو په خاطر یې د هغه یرغلګرو پر وړاندې استادګي او درېدا کړې ده، د هغوی په حمایت د لغمان مختلف اقشار، قومي مشران، ځوانان، علما کرام راپاڅېدلي دي او خپل غږ پورته کوي او نظام ته پیام ورکوي چې موږ د خپل امنیتي ځواکونو تر څنګ ولاړ یو، د علادات فدایي ننګه کوو او د علي پور په مقابل کې ولاړ یو. نن د لغمان په ولایتي شورا کې د لغمان قومي مشران او مخور علما کرام د لغمان د خلکو په استازیتوب باندې راټول شوي وو. د تصمیمګیري یوه غونډه یې وکوله، او د دې غونډې هدف په د میدان وردګو ولایت د بیستو په ولسوالۍ کې د قومندان علي پور د خودسریو د هغه د جرمونو د هغه د قتلونو په ارتباط باندې چې هغه دغه جرمونه او قتلونه او خودسری وغندل شوي، او د میدان وردګو ولایت د امنی قومندان ډګروال علادات فدایي نه خپل ملاتړ اعلان کړ، چې هغه څه موده مخکې له مرکز نه د یو تللي هیئت د یو غیر عادلانه قضاوت په نتیجه کې هغه دنده ځنډول شوې وه، او د هغه څارنوالۍ ته معرفي کړ شوی و، او د علي پور په ټولو ناکردیو باندې د هغه په ټولو وحشتونو باندې خاوره او پرده راړول شوې وه. موږ د هغه د هیئت دغه تصمیم هم وغنده، او یو پرېکړه لیک صادرولو سره مو مرکز نه د لغمان د خلکو غوښتنې چې په هغې کې د ملي امنیتي دفاعي ځواکونو د حیثیت غوښتلو، او د اوباشانو او د لنډغرو په مقابل کې د هغوی حیثیت باید تر پښو لاندې رسي، چې مشخصه غوښتنه مو د ډګروال علادات فدایي په حق کې ظلم غندل وو، او دولت نه مو د هغه د حیثیت غوښتنه وکړله، او تر څنګ یې د لغمان ټول نظامي کدرونه چې اوس بې سرنوشته شوي په کورونو ناست دي، هغوی باید بېرته په وظیفو او مهمو دندو باندې وګوماري. Thank you.
د الادات پدایي په بیرته خپل وظیفه د مقرره دوله لپاره راغون سیو د لغمان ټول ولسونه راټول سیو چې دې کې ټول مختلف قومونه وو او موږ مرکزی حکومت غاکو چې الادات پدایي بیرته خپل وظیفه باندې مقرر کی موږ د لغمان خلکو قرباني ورکړي له خپل امنیتي ځواکونو نه تایید او ملاتړ کوو موږ نن نه لارین د دې په خاطر وو خو موږ لارین هیڅ چاته تر څو پورې کوم ضرر نه رسولای نه د چاته حساتو ته نه د چا دوکانونو ته د چا موټرو نه ته نه ولسونو ته موږ کوم ضرر نه رسولای موږ یو مدني حرکت وکړو د دې په خاطر موږ چې مرکزی حکومت دې موږ غږ واوري چې غږ مو وانوري موږ دغه لارین ته دوام ورکوو بیا دې موږ غږ واوري دا د موږ دولت ته بیا دې موږ مشران دې موږ غږ واوري موږ له دې خپل حکومت او له خپل امنیتي ځواکونو نه ملاتړ او تایید کوو بیا دې موږ غږ واوري او د موږ مظاهره دې موږ لارین په همدغه ځای پای ته ورسېدو موږ نن ورځ هر څه خبره دې نننۍ ورځ د مرکز د پرېکړې پورې ماتل ده Zindabad! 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 Zindabad!